Number 1. Glow. Glow. Sirih. Folder. Folder. Dosya. Globe. Globe. Kura. Dizmagi kura. Scissors. Scissors. Biati. Backpack. Backpack. The kitabunu box. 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 Kitabuna. Roller. Roller. خطکش. Pencil. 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 Eraser. Eraser. تختپاک. Rubber. Rubber. تختپاک. خو rubber په یو کې ورته وای او په برټش په یو اس انګلیش کې ورته eraser وای. Crayons. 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 رنگین قلمونه. Notebook. Notebook. کتابچه. Paper. Paper. کاغذ. Calculator. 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 د حساب ماشین. Pencil sharpener. Pencil sharpener. د pencil تراش. Pen. Pen. قلم. Desk. Desk. دفتری میز. Teacher. Teacher. استاد یا ښوونکی. Board. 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 تخته. Student. Student. شاگرد یا زده کوونکی. Stapler. Stapler. Stapler یا سنجک. Computer. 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 Map. Map. نقشه. Clock. Clock. ساعت. Chair. Chair. چوکۍ یا کرسی. Table. Table. میز. Classroom. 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 صنف یا ټولګی. University. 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 پوهنتون. School. School. مکتب یا ښوونځی. Trash bin. Trash bin. کسبدانی. Stamp. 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 ټاپه یا مهر. Stamp. ټاپه. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه ورڅخه زده کړي وي.
که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټولنۍ چینل سبسکرایب کړئ تر څنګ یې بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي تر بیا چې زه حاضر کړم ترغیم مو پاک رب سپارم هر چیرې چې یاست الله مو مل شه Thank you so much for watching.